या जाए के मचे ओ अल्लाह की जमा मोतकम अल्लाह मैं नदन जमा मिनम दाग अल्लाह सरना सरना तवे तो अल्लाह सफे जने तो और कोटे आगा माशूवर तवे अल्लाह को दे पे जन्म चेहरा भी करीश पर वलिदा से सोची से चेहरा पैदा कि अल्लाह वो रावली दासे सोचनी से कि ब्याज को रावली अल्लाह के बहार रावली दासे सोचनी से कि खजान पैदा की अल्लाह के इंसान पैदा की दासे सोचनी से कि आगत ने जनावर दो दे अल्लाह के जनावर पैदा की न इच्छा ताकत नहीं से आगा इंसान के लगे वो तेरे वो बदबख्त परवरदिगार आलम पदे पे जन्म चाहत मशरक ननवर राखे गई और मगरिब तरफ से गुर गई कत जानता अल्लाह है न इब्राहिम खलीलुल्लाह का जुमले वर तो वेला कत जानता खुदा है दानवर शाब कत जानता खुदा है खुदा ताकत कारका अल्लाह दे तरफ न राखे गई और ते बलखा तरफ ना हो ये जवाब हो नो अल्लाह दे जमीन अकीदम पर अल्लाह पैदा किया गोरा दिलान रब मालिक तो वही क्या तो वही मालिक फलियअबुदू रब्ब हादल बैत अल्लाह वैसा तो इबादत के रब दे खाना का बेला यानी मालिक दे खाना का बेला मुहाफिज और नासिर दे खाना का बेला से इबादत करे न दे मालिक और खालिक ला सो के अल्लाह फरमाई काल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम अल्लाह एक सवाल करे नो अल्लाह इधर रब न सवाल के जानो के रब न सवाल के कच्चे का है नो चाहते हुए सवाल के नो चानो के अल्लाह नो के रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम अल्लाह इता सो दखल रब न सवाल के कि अगर रब ता सो सवाल न पूरा मंजूर हो बराबर यानी कहिए सके बराबर है अल्लाह मखलूक ने टूल मर अगर से गालिब अल्लाह मजबूर न दे अगर टूल मर दे पारा दे न्याज इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती कम खल्क़ च ज़माद सवाल न इनकार को माने सवाल न कहो तो कोई इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती कम खल्क़ च ज़माद सवाल को न मान सवाल न कई तकब्बुर की बिल छात आवाज की गरूर की नूर ला आवाज की अल्लाह फरमाई दा आगे खल्क़ जज़ा सदान सज़ा सदान अल्लाह अल्लाह खुदा रे अमान आमीन सयदखुलूना अल्लाह व इज्जत बचबी बदाखिल शी सयदखुलूना जहन्नम दाखिल और जलील बेकम और दोज़ख होता बेगुजार कमा खुदा रे अमान आमीन कमोता वही तफूरो तकादु तमय्यज़ मिनल गैज़ आगो सचिद गुस्से दला सचलीगी खुदा दे मुना मानना अल्लाह दे अमान हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कि पयो घंटे के बाद गुनाहगार और जहन्नमियानो पग जरा सरमने बदलेगी सोमरा पग जरा आओ यवा सरमन बदले न सोमरे दोमर बसरमन प्ले शी लका मक्का अज़ीम मदीना मुनव्वरा में के सोमरा लार दोमर बकोलो राह बद जहन्नमी सोमरा प्ले इंशाअल्लाह दे मान राज तो ओहद दगर उमर बद जहन्नमी खास थी नो न ब्याह फरमाई कि परस के 2 घंटे सॉरी 2 घंटे और ब्याह चिशपक जरा सरमने पर घंटे की नो देना सलूर और या जरा ता खबर हो रही सोमरा सलूर या जरा ता लेकिन परस के दना सलूर और या जरा सरमने और द दोजख चीजें बदलेगी खुदा दे अमान रहा सब्जी दे करने तकलीफ दे करने दे वजी के सवाल कवे और छगो है नो यो अल्लाह जब
बीबी चाहते चगाया चाने मदद गुस्तो चाहते सब चीज करो चाने सवाल खोलो चाने हमद में चाने सिफत बयानो चाने हमद बयानो अल्लाह खुदा दे ज़मीन का उस्ताद तो खुलम दे यो अल्लाह अकीदा ना तजब पखले फजल के बराबर माशूम जारी अगमोर तवे बच्चा दातुल अलाले दल तावर्ता कतल चदबीन ला सुनो पे गुस्से दलौता वर्ता कतल मुस्की मुस्की के खो बच्चा चनन द फिरौन नास के दे घर मचाड़ो उलिदा और फ्रेशवी सिखुना दे उलिदल नो बच्चा सर को न दे उखिलारे दारा तो वजता खंदल उस पोड़े और उस जारे बच्चा पदे में कोई कचदा तो उस वाले जारे वो बच्चा मरना यारेगे वो बच्चा कना द फिरौन न यारेगे याद चढ़ो चापानो द सिखुनो न यारेगे बच्चा दाला तवाया अगर माशूम तो अमजान देवजे न जानम चमा बहुत सलाल की मान बहुत खिफरी की मां बहुत और गुजार की मान बस्तर की उबासी अम्मा वल्लाहि अजीज के देवजे न जारमा वो बच्चे वाले जा रहे मोर पास गई अम्मा जस्तानिया बिन जोयो मां आदमी ने जोले के लिए करो मां ताबल से खैर गुस्तो अलबत तखल बांधे उदके दे ए मोर चिदना संगल बदे जमा सर उदकरो अलबत तखल उदशरे अम्मा जान देवजी जारमा चितामा खैर गुस्तो दे खुद दे उगे करने मजदूरी दे करना जदे पाले रे मां अम्मा जान तूल मर पारा सर तोड़ सर खुद दे सर तोड़ ने ब्रेके तो पियब लगते खुद दे पियब ने ब्रेके अमजान तो इसलिए लगे मारे खुद दे इसलिए लगे वाने ब्रेके ए मोरे कता दादी कौश पे तो काला द फिरौन कोर के जारू वाला दिस पे सजदा है और दरवाजे पर हो जाए कद फिरौन बदबख्त और कम बख्ता ता खिदमत करे दो ज़ैद जारू करे अमजान खुसरम जमात नाज द पारा दे करे ज़बदे जानमा क्या सस्ता के नमाज भी शुद्ध पे गई अमजान असल फिरौन बदबख्त चार आखिरी जमा शुद्ध पे गई मान अस्तर की उबासी जमा जब पे गई ए मोर ज़बदे बांधे जारम असनत फिरौन तो सर क्यों तो फिरौन रुबूबियत तस्लीम की अमजान खबरदार जमानत जब यहाँ से अफ्रीकी जमास्तर की उबासी अमजान बड़े खबरदार के दयो अल्लाह न बचाता आवाज या अल्लाह दगस ईमान रखा या अल्लाह दगस इस्लाम रखा या अल्लाह दगस शान रखा या अल्लाह साखौले व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन अल्लाह एक तासु ईमान बराबरी न तासु सरफराजानी है तासु कामयाब है तासु सरफराज है तासु बेनियाज है तासु सरबिलन सरगर्दन लूर गर्दन तासु तन मन बदन दादा ओ दोज़ख नखलास से मासर बदा रसूल नाम ने और मोहम्मद रसूलुल्लाह सर बयो बे जन्नत के उसेगे दादा अल्लाह कौन अल्लाह वो ईमान में कम ज़िक्र दे फरमाई अल्लाह उलाइका कतबा फी कुलूबिहिमुल ईमान अल्लाह फरमाई माद मुसलमाना ईमान पकड़ के पखला वर्जे करे पखला अल्लाह कि अल्लाह ईमान रा वाखली और यो मुसलमान जुड़की कीदी उस उवाए से दग ईमान बा बेराइशी उलाइका कतबा फी कुलूबिहिमुल ईमान द सहाबों को जुलू के चा ईमान एखो दग ईमान लगे और खरे चाओ सहाबा द चा दोस्तानु चाहते चगवाले अल्लाह पे अल्लाह दे जमून के ईमानों पर अल्लाह मदद करना माशूम बच्चे लगे उस फिरौन 4 अगस्त रहा और वक्त पे
د ماشوم ته وایي چې ویش به نه کوي، نو هغه ورته وایي چې ویش خو مې ته نه وایي، که زه ویش وکړم نو ته یې اورې نه، او زه چې څه وایم نو هغه چا ته یې وایم چې هغه یې اوري، هغه زما د زړه اواز راوځي، او د زړه اواز څوک اوري؟ الله. که علیم هم د ذات صدور څوک دی؟ الله. نو ای فرعونه تا ته ولې ویش وکړم، خو الله ما ناراضي دی او په دې خوشحاله دی چې ستا دا وړې وړې غوښې به فرعون په د جبر په چاړه باندې دا به پورته کړي. هغه ماشوم یې پور را غوږونه سترګې هر څه سره یې پرې کړه، بوډۍ ته کړ. بوډا ورته وی که نور څه غم در سره وي او نور غضب او غیظ در سره وي نو راکړه، ستا دې په ژبه په ظلم باندې لاس ازاد او زما دې ژبه ازادوي، و بدبخته ته ظلم کوه او زه به یو الله ته آواز کوم. په لار باندې خلک روان دي چې بیبي ماشته سره د زامنو د فرعون په دربار کې تیکه تیکه او قیمت راکړه. بیبي آسیه د فرعون ښځه په کور کې وه، هغې به هم د شپې الله ته په سجده وه او دروازې به روژه وه، خو ایمان یې د فرعون نه پټ ساتلی. خدای دې زمونږ بیبیانې نیکانې داسې بیبیانې زمونږ دې کلي کې شته چې هغې الله ته د شپې په سجدو پرتې وي، الله دې ورله بهترین جنتونه ورکړي، او دروازې قسم په خدای چې روژې به یې نن به روژې، دا زمونږ دې کلي. الله دې تمامي مسلمانانې پردهدارې حیادارې دا په دنیا کې او په آخرت کې د ذلیلو بدې ورځې نه وساتي. بیبي آسیې چې د فرعون لور ته وی هغه خدمتګاره څه شوه، هغې ورته وی زما د پلار ربوبیت نه مني، هغې درله پکوړه قیمه کوه، هغه څه کوي چې هغه بچي. بیبي آسیې منډې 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 خپیه بلخپې سرتور سر شلېدلې ګېروان د دربارې منځ لراله. د زنانو په زنانو باندې ډېره مینه وي چې بیا مسلمانان خامخا دی د سړي په مخ کې سړی کوترکه پروايي او ښځه د خپل خاوند چې ډب ورکوي او ښځه ماري کوکاري جوړي کې خلاصې کړه، مینه ورکېږي، محبت ورکېږي. خدای دې ستاسو زموږ مینه پیدا کړي. فرعون ښځې منډې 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 دربار ته راغله چې داسې یو کتل بېهوشه را پرېوته. هغه بیبي ورته وایي چې قربان ولې بېهوشه شوې، څه چې تېرېږي او څه تېر شي خو زما په زړه باندې امار و بیبي تا ته خو لا فرعون د اور چاړه قدر م ښودلې نه ده، و بیبي ته ولې نن بېهوشه شوې. هغه بیبي ورته وایي و بوډۍ زه په دې بېهوشه شوم چې تا کومه خطا وکړه، کومه ګناه دې وکړله چې نن بدبخته فرعون ستا په بدن د اور میخونه ټکوالي دي. هغه بوډا ورته وایي زه د الله ربوبیت منم او د ده ربوبیت نه منم، زه چې سر ټیټوم الله ته ټیټوم، ده ته سر نه ښکته کوم، ده نه سوال نه کوم، ده ته زاري نه کوم، ده ته ژړا نه کوم، و بیبي د دې وجې مې دغه حال دی. بیبي آسیې چغې کړې و بدبخته و کمبخته و ظالمه و لعینه و مردوده و بدبخته لږ غوندې سوچ به دې کړی و، دغه شان تم مظلوم وې، داسې تم کمزوری وې، داسې تم غریب وې، فقیر وې، و بدبخته نن دې د غریبې بوډۍ او کمزوری په بدن باندې دا کمې ناچارې غلطې وکړې، و بدبخته لږ سوچ به دې کړی. فرعون ورته وایي دا زما خدای نه مني، زه د دې حاجت روا یم، دا وایي ته زما حاجت روا نه، زه د دې مشکل کوشا یم، دا وایي ته زما مشکل کوشا نه، زه د دې الله یم، دا وایي ته زما الله نه، الله نه، دا وایي ته زما د سرحدو قابل نه دی نه چې زه تا ته دا سترګې قدرې ټیټې کړم، زه که څه کوم او څه زاري وي زما به الله د دې وایي. بیبي آسیه ورته وایي و بدبخته
و بدبخت تا ته چا خدای ویلي دي وکمکلا وناپویا و مردود دعیما والله دا خو بیبي دا خدمتګار و بوډۍ وه ژوند دې تېر کړی و زه خو ځوان یم والله ته زما بدن په لکه هزارګاه چدمنو پدمنو ځای قیمه قیمه کې والله که ستا خدای زم ومنمه کله دا بیبیاسی یو تقریر وکړ تقریر کې 300 خلک مسلمانان کړ څومره خلک فرعون ته په سجده پروت وو هغې سر اوچت کړ آمنا برب العالمین څنګه چې موسی علیه السلام فتح وکړه او خلکو وویل آمنا برب العالمین داسې د بیبیاسي په تقریر باندې خلکو سرونه اوچت کړ وی آمنا برب العالمین رب فرعون وقارون ورب موسى وهارون فرعون چې دا بیبیاسي امرونی څو وخت چې بیبیاسي راونی ولا او پاګه تخته ور سره واچولا اور د پاسه تخته د اور کې خودا لاندې اور بلېږي بدبخت می خود را واغستل او د هغه بیبي په اندامونو په لاسونو په خو باندې ولا هغه می خونه نه باز لګي لګي وخت پرې کوي فرعون ورته وي ته خو زما خدای نو څنګه زما خدای او زما ربوبیت نه من دا فرعون کړي په جبر باندې خدای دې امان راکړي اوس هم ګورې ظالمان شته په هر زمانه کې فرعونیان شته او هر زمانه کې د موسی علیه السلام په شان ایماندار لکه لكل فرعون موسی د هر فرعون دپاره خدای یو موسی پیدا کړي چې میخونه ټکوال وی اوس زما خدای منې که نه هغې ورته یې زمړه خدای منې که نه منې وی ښه نه منې د تیلو کړی یې راوړو په اور یې کېښود د تیلو کړی وی دوی پکې په دې اور زنځیرونو وتړی ور واچوي ځکه چې الله څو نه مني نو اور ته اچوي که نه سیزي که نه نو وایي چې زه رب عالم چې زما ربوبیت او زما الوهیت نه مني نه زه به هم دله اوس دوزخ کې واچوم او لګیا دی دلیږي او هغه تیل خود کېږي دواړه یې ونیوي په زنځیرونو کې تړي دي او لاندې اچوي چې کړي ته غزارولې وی ودرېږه وی ولې ویېرېدې وی نه زه چې په چا باندې مین یم او چا هغه ایمان راغستی زما اړه کې ایښلي هغه ته یو اواز کوم هغه ته الله څومره دا عبرت خبره ده چې د ماشومانو بچو ډیوډي ورته مخکې پراته دي او اواز الله ته کوي سوال الله نه کوي جواب الله ته کوي بیا ته الله نه دی مونږ کې چې ماشوم مړ شي نو ښځه په مخ سر را باندې وایي که نه ګیروان شلی سر بېهوشه پرته و بیبي داسې کوې وایي نه که نه همدغه یو و که نه رسول الله علیه السلام فرمایي چې کومې زنانه په زوی پسې یا په سغم پسې مخ ووهه نو دا ښځې به زه شفاعت په قیامت کې نه کوم کومې ښځې چغې ووهلې په مړي کې یا ګریوان یې وشلو سینې ووهله اړې ووهه دا ښځه به د عرش د سوري نه محروموي او د جنت بوی به دی حرام دی او د جنت بوی دا 80,000 کاله بعضې حدیثو کې راځي چې 80,000 کاله د جنت نه لرې لري نو چې دا 80,000 کاله نه بلکې 80 کاله هم د جنت نه په مزل لرې شوه خو بیړي غرقه ده نو الله دې مونږ ته تحمل او صبر راکړي لګیا ده چې و فرعون له غوندې مهلت راکړه فرعون ورته وی مهلت واله خوشحاله شو چې جوړ ما ته سر ټیټوي و بیبي که مخکې دې ویلې وي نو ما به ستا خبره منو دې و دونه غم به مې در باندې نه راوست او قهر به مې نه راوست ښځه ورته وایي و بدبخته والله که زه بیا هم تا ته سوال وکړم او تا ته اجارم ولې والله المستعان مدد والا چغې اورېدو والا غیث المستغیثین آواز اورېدو والا فریاد
आवाज औरे दो वाला चगे औरे दो वाला अल्लाह दे लगन दे सबर का चगे के यो अल्लाह का आवाज कई और बनेगी खड़ी सुरशे दे आवाज कैला सुने जोड़ा करल या रब इब्न ली عندك بيتا في الجنة سؤال جانك رب ابن لي عندك بيتا في الجنة يا الله زبطا بينما خدایا زد فرعون ربوبیت نمنم خدایا د فرعون کو می قبول نه دے خدایا ستا ربوبیت نمنم نو ته خپل لاس باندې مال په جنت کې ځان سره کور جوړ کا کوله خبر ده زچیا غیا د ومړ مې نړیږي ابوګر کې مې د غم چړي غړيږي زچیا غیا د ومړ مې نړیږي ابوګر کې مې د غم چړي غړيږي اور سوس په نظر سات کې سړی ظالمان مې زړګي سيزه ون سړيږي د تعلق تناو مې اوشلي د خلقات د تعلق تناو مې اوشلي د خلقا په نور چا مې نظر ډاډون سړيږي بیبی نہ لگا دے اس وقت پریتی جو چاواز کئی اللہ تکئی رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ خدای امتا تچگوام سرالت جنت کے زان سرک اور تیار گھات بیاضک ونجنی من فرعون خدای دا فرعون میں خلاصتا بھئی وعمله او دا فرعون دا دے ظلم نہ خلاصتا بیا آواز کئی ونجنی من قوم الظالمین ونجنی من قوم الظالمین یا اللہ دے قوم پا گٹو اجتماع دے قوم پا زنزیرونو اترلم دے قوم اور بل کردے دے قوم میں دسرا اور کری پیا چھے یا اللہ دے قوم دے ظلم نمیم خلاصکا فرعون لاس کی بی بی نیولے دا اور پہ گزاری اللہ جبرائیل امین تو وہی ماں پہ آواز کو چاہتے ہیں وجبریل الاشا دا اگی بی بی دا فرعون لاس نجاتو کا فلاحو کا کم بی بی چی ماتلا سن جوڑک رلو مان سوال کا جبرائیل امین پا مندر آگے خلی وزر و سلام لکھے الحمدللہ ثم الحمدللہ وطوی و بی بی اللہ رواستو لمان چی بی بیاسی یوم آشتے تو زما سلام ہوا اللہ زما روز چی بے نظر ہوئی چی زما سلام پہ جانگل ہوا پہ چی ہوا اللہ جانگل ببیا تارک مولا پہ بم مونو وہی بنس ہے کنا کئی دے کنا روزانہ میں اخبار راضی سے دا سے بکری چی پمونگے سلام ویلی عزیزانا جبریل امین و تو یا اس آسیے اللہ ہوئی چی زمان پدقی بی بی سلام وایا او داور تو ہوا چی اللہ دا سلام نباد ہوئی چتا میں دا فرعون نخلاص اکرے او زمان دا قیامت پورت اس کو فرعون تگورے خود فرعون قتل دا قبول نکرل دا قیامت پورت بس زمان دیدار تگورے الحمدللہ دعوت اے بی بی امان کورو گستو دا فرعون شیشاد کور دے قبول نکو وہ بی بی جنت کے میں طول جنتو نما دے فرشتو پلاس جوڑ کری دی او قسم اللہ خوری چھ اے بی بی تالما پا خلاص باندے کور تیار کر اے بی بی خفکے گماس تمہیں دے قوم دا ظلم نخلاص کرے او تمام حرم دے قیامت پورت باندے داستا خدمتگار مقرر کرے بیاورت اے بی بی اگر کون میں در لجوڑ کو اور چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ چھتا آخر کے راشن زب جنت کے تالا کور جوڑوں
هغه کور ما غله جوړ کړی دی اے دې خو په دغه یو کور کې د محمد رسول الله سره به اوسېږې رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب کریم فرمائے ما تو ہر تکلیف کی آواز کا نسبت آواز قبول آدم علیہ السلام نے اللہ خفاو اللہ مرور خفاو چلا کہ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين شالت والا اللہ سوال قبول کو کنا آدم علیہ السلام استا طول خطایان میں معاف کرے کم جنتون تجمی وستوے اگر جنتون بستا استا تابدار و بچو تبیا ورکما کیا قبول کو سوال نوح علیہ السلام رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا نوح علیہ السلام چاہتا آواز کو سوال واللہ چاہ منظور کو اللہ واللہ منظور کو ابراہیم خلیل اللہ تا اللہ وی اے حبیب اور تدانگا دا نمرود دے نغر دا زمائی شکرے چا اور تدانگی دے نمرود دا چاہ خلاص کر کعبت چاہ قبول اکران منگزار چاہ جو کو زندہ چاہ جو کو اللہ تو یا ابراہیم قانت تا ساجد تا راجع تا سائم تا صادر تا شاکر تا نادم تا قارئ تا ابراہیم خلیل اللہ کا ساجدین امت ساجدے کا راکعین امت راکعے کا قائدین امت قائدے ابراہیم کا تو شکر گزارے امت شکر گزارے کا تو صابرے امت صابرے اللہ واللہ الخبر کی ساجد تا راکع تا قانت تا وصائم تا ونادم تا وشاکر تا وصابر تا وذاکر تا ابراہیم خلیل اللہ لا القاب ورکل خلاص کا غمون و مصیبتنا ہوا چا خلاص کا ایوب علیہ السلام نا اتلس کالا بیماری وا چال رکھا ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین آواز چاہتا کو اللہ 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 ہی اللہ نوح علیہ السلام چال آواز کرو یعقوب علیہ السلام چاہتا آواز کرو عیسیٰ علیہ السلام چاہتا آواز کرو محمد رسول اللہ چاہتا آواز کرو منگ چاہتا آواز کرو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین